سلامونه او نیکی هیلې دوستانو، خدای دې وکړي چې تاسو به روغ جوړ او د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ. زه نصیر احمد شیرزاد او زما همکار جمیل سمیم نن بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شوي یو. تیر ځل مونږ یو امتحاني ویډیو کړې وه او هغه مو فیسبوک او یا سوشل میډیا ته ورکړې وه. هغه دې په خاطر چې مونږ ته خلک خپل نظرونه، پیشنهادونه او انتقادات او هغه نیمګړتیاوې چې مونږ یې په دې ویډیویي کلیپ کې لرو هغه مونږ ته په ګوته کړي. له ټولو ملګرو دوستانو څخه نړۍ مننه کوو چې زمونږ ستاینه یې وکړه او ځینو ملګرو خپل نظریات مونږ سره شریک کړي چې هغه نظریاتو په اړه به تاسو سره سمیم صاحب خبرې وکړي یا تاسو ته به معلومات درکړي. سمیم صاحب که دوستانو ته ووایاست چې هغه نظریات چې مونږ ته ملګرو راکړي هغه بیان کړي. مننه شیرزاد صاحب له تا نه. زه په خپل وار باندې درنو ملګرو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. هیله چې روغ جوړ اوسیږي. د ټولو هغه ملګرو نه چې موږ ته کمنټونه کړي، خپل نظرونه شریک کړي دي، د زړه له تله مننه کوم. کور مو ودان. په مجموع کې هغه کمنټونه چې زه راخلم، هغه پیشنهادونه چې موږ ته کړي هغه به درته ووایم. نورو ټولو مننه کړې ده او کامیابي غوښتله موږ ته یعنې تشویق کړي یو موږ. محمد طاهر سلیم لیکلي ډېر ښه، خو بدبختانه چې زموږ خلک داسې فکر کوي چې ګواکې د دغه یو سبسکرایب بټن باندې مې چې زور وکړو نو پیسې به د جیب مصرفېږي. بالکل د هغه مطلب دا دی که نه چې موږ یو بل ته سپورټ ورکړو. که ټول ځوانان کومه برخه کې فعالیت کولی شي، یو یوټیوب چینل جوړ کړي، دا ډېره ښه خبره ده چې یو بل سپورټ کو، هغه سبسکرایب کو، نو د دواړو ته ګټه رسېږي. معلومات هم موږ حاصلولی شو او هغه ته دا ګټه ده چې هغه کولی شي تشویق شي لا پرمختګ وکړي. نو دا ډېره ښه خبره ده. د ښه نظر سمیم صاحب په دې برخه کې که مونږ اوس وګورو زمونږ په ټولنه کې بیکاري او دغه شیونه ډېر زیات شوي، نو که هر څوک داسې یو اقدام وکړي چې ټولنې ته ګټه ورسوي، خلکو فکر بدل کړي، مثبت فکر ټولنې ته ورکړي، نو دا به ډېره ښه خبره وي. او که بیا دا هم نشي کولی باید یو بل ملګري سپورټ وکړي، تشویق وکړي. خو بدبختانه چې زموږ په هېواد کې داسې فکر کوو چې دا لکه د یو تربور سره چلن کېږي او دا ډېر ښه کار نه دی. یو بل تشویق کړي نو دا ډېره ښه خبره ده. عبدالمنګل لیکلي دي چې بریالي اوسئ، د نورو ویډیوګانو تر څنګ که وطنۍ منظرې خپرې کړي ډېر به ښه وي. دم ډېره ښایسته خبر کړي، ښه نظر یې شریک کړی زموږ سره. انشاءالله موږ به کوشش کوو چې په آینده کې اول خو دعا کوو چې الله تعالی په ټول هېواد کې امن قایم کړي. نو موږ به هر ولسوالۍ او هر ولایت ته لاړ شو، یو وړوکی کلپ به تاسو ته جوړوو او شریکوو به یې. بالکل هغه که غریز منطقه‌ای او یا دلته په شاوخوا کې بنډارونه یي، مشاعرې سیسټم یي، موږ به انشاءالله هغې نه تاسو ته یو ویډیویي کلیپ جوړوو او تاسو سره همداسې ده. صافی لیکي زبردست کامیابي درته غواړم که مو دعوت کړی خپل پروګرام ته. ولې نه صافی صاحب په دواړو سترګو انشاءالله موږ په راتلونکي په نظر کې لرو شیرزاد صاحب چې د موضوع لپاره ځینې مېلمانه ځان سره ولرو چې په هغې باندې بحث وکړي. دا ډېره ښه خبره ده. او حسیب خان لیکلي یو مشوره زما هم مشره، ویډیو باید ډېره اوږده نه شي، که تر 5 دقیقو وي یا لږه زیاته شي نو ډېره به ښه وي. ډېره مننه، نظر دی ښه نظر دی. خو موږ کوشش کوو چې ویډیو لنډه جوړه کړو تر څو لیدونکي وګوري، مینوال یې وګوري. انشاءالله په دې به کار کوو. او کامران اکبري لیکلي دي چې که چېرته یو تخنیکر یو پراجکټور چې لیکل درته په ورقه پر ځای په سپینه پرده مخامخ لیکل شوي او د کمرې لیدلو پر وخت مستقیما ولیدلی شئ، نو دا خو ډېره ښه خبره ده. شیرزاد صاحب که موږ دا امکانات دومره ولرو په دې معنا چې موږ ښه یو باکیفیته تلویزیون لرو، نو خیر موږ به د تاسو مشورو سره موږ به نیمګړتیاوې هم لرو، موږ ته به بښنه کوئ او موږ به تشویقوئ. بالکل. او سمیم صاحب موږ که چیرې وګورو ډېر کم امکاناتو نه استفاده کوو او انشاءالله سټپ بای سټپ به مخ ته ځو، امکانات پیدا کېږي او موږ به یو ویډیو کلیپ درته په دې هم جوړ کړو چې دا موږ دا کمرک چېرته ایښې ده، په کوم رقم باندې د دې ریکارډ کوو، نو دا د دې په اړه باندې هم یو ویډیو به د دوی سره انشاءالله امکانات به پیدا کېږي او موږ به په کوالټي کې تغیرات راولو. موږ ښه یو کوالټیټیو ویډیویي کلیپ به انشاءالله خو ستاسو تشویق چې زموږ سره یې نو انشاءالله کامیابېږو. پرویز هوتک لیکلي دي چې دغه د نوم په اړه باندې زیات 2-3 ملګرو نظر ورکړی و که دا نوم تاسو بدل کوئ که نه. د ټاپ تھنکس په نوم باندې یوټیوب چینل شته دی، او دا منو، خو د هر چا بیل د هغوی په انګلیسي ژبه باندې په پوسټونه کوي، نشرات کوي، او موږ د هیوادوالو لپاره په خپله هغه پښتو رسمي ژبه باندې موږ چې د معلومات خپروو. او مسلم اڅکزي لیکلي دي که د ټاپ تھنکس په ځای باندې ګرینډ سټارټس ولیکئ. ټاپ تھنکس مطلب یعنې لوړ فکر ته ویل کېږي.
موږ د لوړ فکر په مطلب دغه لوړ فکر چې دغه نوم انتخاب کړی همدغې په دې ته په کتو باندې هماغسې معلومات راټولوو. بالکل سمیم صاحب. او بل د همدې ادرس له طریقې به انشاءالله موږ ټولنې ته یو مثبت فکر ورکوو. ځوانان به دې ته هڅوو چې خپل کار وکړي، څه چې وس رسیږي هغه ټولنې ته خدمت وکړي. ها بل بدلون ویسا لیکلي چې لومړی ویډیوګانې مو یوټیوب ته ما به اپلوډ کوئ، پر فیسبوک کې اپلوډ کوئ، دلته فیډبک واخلئ د تر هغې چې معیاري شي. دې هم ښه نظر ورکړی دی او د هغې سره دغه د دوستانو د ستاسو په غوښتنه باندې هغه ملګرو لیکلي مو چې لینک موږ ته د یوټیوب د چینل راولېږئ. موږ یوټیوب چینل تر اوسه پورې جا کړی نه، موږ ستاسو نظر اخیستلو او پاڼه هم جوړه کړې تقریبا 3000 شاوخوا لایکس لري. نو هغه تاسو کو دغه پاڼه اوس دې ځل به تاسو سره موږ شریکه کړو انشاءالله. سمیم صاحب موږ به تر یو څه وخته پورې خپل ویډیوګانې او خپل معلومات په فیسبوک پیج له لارې ملګرو سره شریکوو او هغه دوستان چې کوم پیشنهادات لري هغه به موږ سره فیسبوک د لارې شریکوي. او انشاءالله کله چې موږ یوټیوب چینل جوړ کړو هغې ته هم ویډیو اپلوډ کړو، هغې لینک به هم تاسو سره شریکېږي. او موږ ستاسو د هر یو نظر او کمنټ تاسو کوم پیشنهاد موږ ته رالیږئ د زړه له تره هغه ګورو او غور پرې کوو او عادي نه ګڼو. او صفي الله مفتون صاحب لیکلي دي چې ښه کار دی خو زموږ خلک د یوټیوب د خوښولو په برخه کې له زړه همکاري نه کوي. که چیرې یو بل سره همکاري وشي نو ټولو ته یې ګټه رسیږي، خو زموږ په چا ګټه نه لورېږي. دا چې ځوانان بیکاره شوي ښه لاره یو همداره چې یوټیوب چینل جوړ کړي، دې هم ښه نظر ورکړی او هماغه مخکې چې موږ یادونه وکړه په همهغې باندې خبره کړې ده چې یو بل ته موږ سپورټ نه ورکوو، یو بل باید سپورټ کړو او هغوی ته مشورې ورکړو. نو دا ډېره ښه خبره ده شیرزاد صاحب. باید ټول ځوانان سره یو شي، یو بل ته سپورټ ورکړي، یو بل همکاري وکړي، نو انشاءالله ټول څوک به بیکاره نه پاتې کېږي او بل دا ټولنه به یو مثبت فکر حاصل کړي، یو چا ته به ګټه ورسیږي. یوازې شیرزاد صاحب دا نه کوو چې موږ دلته دا ویډیوګانې به جوړو، موږ کوشش کوو چې نوي نوي سیستم نوي لار نوي ویډیو جوړو کړو. مثلا په ښار کې د خلکو سره خبرې وکړو، د هغوی نظرات واخلو، اصلاحي ویډیوګانې جوړ کړو، هغه به تاسو سره شریکوو. او نیاز الله بهرام خیل لیکلي ډېر ښه مو جوړ کړی، مقصد مایک مشکل شته دی. موږ په اوس کې په مجموع کې ټول مشکلات لرو، د کمرې د فټینګ مشکل دی، د ایډیټینګ مشکل دی، د مایک مشکل دی. موږ به ورو ورو معیار ته ځو، که معیار نه و یو څه منظمه خو به یو د کوشش کوو چې تاسو ته کیفیت برابر کړو، کلیپ برابر کړو. انشاءالله امکانات به ورو ورو پیدا کیږي او موږ به یو ښه ویډیو جوړو. همدا ستا. نو درنو دوستانو دغه زموږ دویمه ویډیو چې ستاسو نظرونه هم تاسو کوم موږ ته راکړي وو په هغې باندې هم موږ سوچ وکړو او د اوس لپاره زموږ همدغه د ټاپ تھنګز نوم ښه دی او د دې لپاره پاڼه جوړه شوله. دغه ویډیو به په همدې نشریږي، ستاسو سپورټ موږ ته ډېر مهم دی. نو نصیر جان هم دومره بس وي تر بیا چې زه نصیر احمد شیرزاد او جمیل سمیم ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، له تاسو څخه خدای پاماني اخلو. د الله پامان. الله پامان.